بسم الله الرحمن الرحیم سبول ننګرهار احساس په خدمت کې حاضر یم امید دی چې وخت سات به مختیری کی قدرمنو مینوالو او ګرانو کتونکو اوسنی لاک ډاون یا غزبندی په انسانانو کې ویر راټوکولې پکې نو امید راټوکولې او زیاتره خلک یې پریشان کړی دي خو زه پخپل به دې خبرې باندې یقین لرم چې دا وبا دا مشکل موږ ته په راتلونکي کې د ښه سوچ کولو د ښه فکر کولو یو زرینه موقع په لاس راکوي ځکه چې د دې ازمایښت نه بعد به نوی ژوندون رامنځته کیږي یو نوی بدلون به راځي خدای پاک په قرآن کې فرمایلی دي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم فإن مع العسر یسرا إن مع العسر یسرا مطلب دا چې د هر مشکل نه بعد دوه اسانتیاوې راځي نو دې وبا د دې مشکل د دې کرونا نه بعد په دوه دنیا منځته راځي یو باغی چې د دې وبا نه مخکې وه او یو باغی چې د دې وبا نه بعد وي یعنی راتلونکې دنیا قدرمنو مینهوالو که چیرې موږ تاریخ ته وګورو نو په تاریخ کې چې څومره وباګانې راغلي هغوی د ملکونو په معیشت او په اقتصاد باندې دومره اثر نه دی کړی څومره چې کرونا کړی کرونا ټولو انسانانو یې ډېر زیات متاثره کړي دي نه یې تور ته کتلی نه یې سپین ته کتلی نه یې عرب ته نه یې عجم ته نه یې خان ته نه یې مزدور ته نه مشر ته نه کشر ته ټول خلک یې متاثره کړي دي خو بیا هم پښتو کې یو متل دی وایي چې اوسپنه څومره ټکیږي هم هغومره پخیږي دې کرونا په انسانانو باندې د انسانانو په خواهشاتو باندې ډېر زیات اثر یې غورځولی داسې خلک وو چې د هغوی په مختلفو کاروبارونو په ځمکو په بانکونو خلکو سره پیسې نښتې وې داسې مامورینو د دفترو او د وزارتونو چې هغوی به خپل دفترونو ته به تلل ماموریت به یې کولو داسې خلک وو چې هغوی به کارګري به کول داسې د فابریکې مشران چې هغوی به فابریکې لري هغوی آیا دا سوچ کړی وو چې یاره یو داسې ورځ به راځي چې موږ به د خپلو دفترونو نه پاتې کیږو د فابریکې هغه مشر هغه دا سوچ کړی وو چې یو داسې ورځ به راځي چې زه به د خپلې فابریکې نه پاتې کیږم خپلو کارګرانو سره به زه نشم کتی یا هغه دا سوچ کړی وو چې زه په کور کې به قرنطین کیږم او بیا د ټول نه مهمه خبره مهمه نقطه چې زه به د خپل فامیل او د خپل د کور د غړو څخه به زه ځان لرې ساتم څو ما ته دا وایرسونه لګي پښتو کې یو متل دی وایي خپې د خپل څادر هم رغزوه قدرمنو وروڼو موږ خپلې خپې د خپل څادر هم رنه وي غزولې موږ ټول نو په دې دنیا کې د خپلې خپې دومره غزولې وې دومره پکې دننه تی وو دومره پکې غرکو چې موږ نه خدای پاک یاد وته او هغه ذات الله پاک موږ نه یاد وته موږ نه دا خبره یاد وته وا چې هغه خدای پاک په هر څه باندې قادر دی موږ نه دا خبره یاد وته چې هغه زمونږ مالک او زمونږ رازق دی موږ ورکو بالکل دی کرونا یعنی ما تاسو وخت مو ویلې چې دینه بعد به ډیر بدلون ناراضي موږ ته پکار ده چې دا کرونا د دینه موږ څه زده کړو کو دینه موږ سبق واخلو دا د خدای پاک ازموینه ده په موږ باندې راوړ ده انشاءالله هر څه به اسانه شي خو موږ ټول ته دا خبره پکار ده چې دې څخه یاد کړو او هغه یوه خبره ده او موږ چې واړو نو یو خبره به م کوله وایي چې زی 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 بازو ته به راځې که نه وایي نو چې څومره ځي بېرته به همغه خدای پاک ته به راځي څومره چې انسان لاړ شي بېرته همغه یو رب ته به راځي دینه مونږه دا سبق به یادو چې مونږه که څومره مخکې لاړ شو مونږه هغه رب ته محتاج یو او که څومره مونږه مالدار شو یا زور لرو یا طاقت لرو هغه سیکنډونو کې مونږ نه خدای پاک اغستی شي زه په دې خبرې باندې یقین لرم چې دې کرونا نه بعد د دې وبا نه بعد 80% خلک او 100% مسلمانانو نمرۍ به خدای پاک ته به ښکته شي او په سجدو به شي او ټول غرور به مات شي قدرمنو مینهوالو په اخره کې له تاسې ټولو څخه یو ورکوټی غوندې درخواست کوم ډېر په عاجزۍ باندې او هغه دا دی چې په خپل چمګاوړ کې هغه بېوزله کونډې د شهیدانو کورنۍ او هغه غریبانو سره کومک وکړئ د هغوی لاسنیوی وکړئ د خپل مال څخه هغوی سره مرستې وکړئ ایثار
او قربانی ور سره کار کړی، خدای پاک سره د جنت سودا وکړي. جنت سودا به مو څنګه وي چې تاسو هغوی سره مرسته وکړئ، د هغوی لاسنیوی وکړئ او کاغم نه شي کوي. خیر دا زمونږ آواز نورو خلکو ته ورسوي، څو هغوی سره مرسته وکړي، څو د هغوی غوږونو پورې دا پیغام ورسیږي. په آخره کې له تاسو ټول څخه ډېره مننه. دلی الله پمان.